أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to New K Education. Chapter number 2 من ختم کړی او منځ کې موږ ډېر وخت چې دغه واغسته. اوس چپټر نمبر 3 چې دغه موږ شروع کوو یونټ نمبر 3 immunity and diseases. اوس زموږ سره immunity او diseases دا چپټر چې دا څه دی immunity څه ته وایي او disease څه ته وایي نو دا دواړه خبرې چې دا موږ په دې چپټر کې وایو. د ټولو نه اول زموږ سره دی immunity. immunity څه ته ویل کېږي؟ immunity ته په اردو کې قوت مدافعت ویل کېږي. immunity قوت مدافعت یعنی قوت طاقت ته ویل کېږي، مدافعت چې ختمولو ته ویل کېږي، چې د ختمولو چې کوم قوت دی immunity. immunity تعریف موږ داسې کوو چې immunity موږ د باډي د جسم هغه صلاحیت ته ویو کوم چې هغه مدافعت کوي، یعنی د جراثیم بیکټیریا یا د پیتوجن خلاف چې دغه جنګیږي او زموږ جسم د بیماریانو نه بچ کوي نو دا immunity ده. که تاسو اورېدلي نو خلک وایي چې ماشومانو چې دی د هغو immunity کمزوري، د بوډاګانو immunity کمزوري. نو immunity چې دی دا د باډي سره هم تعلق ساتي چې د چا باډي مضبوطی نو هغه immunity چې دی هغه مضبوطی او د چا باډي چې هغه کمزوري نو هغه immunity هم کمزوري او د چا چې immunity کمزوري نو هغه باندې بیماریانې په اسانه باندې حمله کوي، هغه ته مختلفې بیماریانې په اسانه باندې لګي ځکه پیتوجن چې کوم دی هغه انټر کېږي او د چا باډي چې مضبوطي immunity مضبوطي نو دی د بیماریانو نه محفوظ وي. اوس دا کتاب والا څه وایي چې immunity زموږ سره څه شی دی ګورئ دا Your body has a powerful army. نو دوی وایي چې ستاسو جسم چې دی په دې کې یو powerful army ده، په دې کې یو طاقتور فوج دی that protects it کوم چې دا باډي چې کوم ده د دې حفاظت کوي. دا powerful army چې ده د دې باډي د دې حفاظت کوي from various types of threats including نو د چی شي حفاظت کوي various types of threats کوم دي یعنی مختلف قسمه خطرې داغې نه چې دی حفاظت کوي یعنی داغې نه بچاو کوي کوم چې مشتمل دي هغه زموږ سره څه دي mechanical injuries. mechanical injuries چې کوم دي میکاني انجریز چې کوم دي چې کوم انجری سړي ته ولګي څه زخم ولګي څه ځای چې هغه خوږ شي نو د هغې نه وروستو دا immunity system چې کوم دی د مختلف بیماریانو نه سړي حفاظت کوي. دا میکانیکل انجریز زموږ سره فار ایگزامپل کټس د څه ځای د باډي چې دی هغه سړي کټ شي واونډس څه ځای چې دی هغه زخم شي هغې ته زخم ولګي etc نو دا میکانیکل انجریز دي. بل زموږ سره اټیک پای پیتوجنس دویم چې کوم دی پیتوجنس چې کوم دی هغه سړي باندې اټیک وکړي. پیتوجنس څه شی دی؟ هارمفul substances چې کوم دي هارمفul چیزونه د باډي دپاره هغې ته پیتوجنس چې دی هغه ویلی کېږي. په هغې کې بیکټیریا شوه، په هغې کې وایرس پنجای دا پیتوجنس دي، دا د باډي دپاره هارمفل دي. اټیک پای پیتوجنس نو په هغې کې پیتوجنس چې کوم چې اټیک کې حمله کوي په دې باډي باندې. نمبر 3 انټري اف پاریجن پارټیکلز لایک ډسټ اینډ پولن او دریم چې دی په هغې کې هغه د پاریجن پارټیکلز دی، د بار نه چې کوم پارټیکل کوم ذرات چې کوم دی هغه دې باډي ته داخلېږي لکه ډسټ شو ګرد دوړه چې ده هغه جسم ته دننه داخلېږي هغې نه بیماري پیدا کېږي. پولن چې کوم دی پولن ګرین نو دغه پولن چې کوم دی باډي ته ځي د پوزې په ذریعه باندې هغه سړي ته چې انفیکشن کوي نو د دې شیزونو نه د پاورفل آرمي چې دا هغه سیل کوي هغه د دې نه چې حفاظت کوي د باډي چې باډي چې ده هغه په دغه مختلف بیماریانو کې ونه لګي. لاندې موږ له معلومات راکوي ویډیو یو نو وایي څه تاسو ته پته ده پیتوجنس. اوس پیتوجنس چې دغه څه شی دی؟ Pathogens are disease-causing germs including virus, bacteria, fungi and parasites. Pathogens چې کوم دی هغه ډیزیز جوړونکي جراثیم دي، کوم چې ډیزیز جوړوي بیماریان پیدا کوي، کوم چې مشتمل دي په څه باندې دا زموږ سره څه دي وایرس شو، وایرس مختلف بیماریان پیدا کوي، بکټیریا شو، فنجای شو او پیراسایټس. نو دا چې کوم دي دا جرمز دي دا پیتوجنس دي او دا په باډي کې مختلف قسمه بیماریان چې دغه پیدا کوي نو دې ته پیتوجنس ویل کېږي. انفیکشن ډیزیزز زموږ سره څه دي؟ are diseases caused by these pathogens. هغه ډیزیزز دي هغه بیماریان دي کوم چې دا پیتوجنس پیدا کوي. فار ایگزامپل مثلا فلو caused by virus. فلو چې کوم ده
دا وایرس پیدا کوي. پوزه چې وی د سړي بهیږي یو پرنجي سړی کوي دغه بیماري دغه فلو چې ده دا د وایرس نه پیدا کیږي. ټایفاید کاز بای بکټیریا، ټایفاید تبې چې کوم دي دا د بکټیریا د وجې نه پیدا کیږي. ای ټي سي دا مختلف بیماریانې د دې نه پیدا کیږي. بیلاندې اوس وایي this personal army is called immune system. نو دا پرسنل آرمي چې کوم دا دې ته موږ څه وایو دا خاص آرمي چې دا دې ته موږ immune system ویل کېږي. immune system ته موږ وایو قوت مدافعاتو ته وایو د باډي د جسم. every day we encounter a huge number of pathogens. نو روزانه موږ مخامخ کیږو د ډیر تعداد د پیتوجن سره، یعنی ډیر تعداد پیتوجنز چې کوم دی د انسان د هغې سره مخامخ کیږي، هغه د دې باډي سره لګي یا د باډي ته انټر کیږي. however بیا هم we do not fall ill every other day. نو موږ هر دویمه ورځ باندې چې ناجوړه کیږو نه which is due to our immune system. نو دا ولې دا ځکه چې دا زموږ د immune system په وجه باندې immunity system دی په باډي کې، نو د هغې د وجې نه موږ چې کوم دی هغه بیمار کیږو نه او زموږ حفاظت کوي دا immune system. An army of cells is always roaming our body ready to ward of any attack. او زمونږ آرمي آف سیلز چې کوم ده د سیل د خلیو چې کوم فوج دی نو هغه همیشه په رومینګ کې هغه گردش کې هغه چکر وهي په دې باډي کې. او زمونږ جسم چې کوم دی هغه هر وخت چې دی هغه تیار د هر یوې حملې دپاره چې جسم باندې د بهر نه چې کومه حمله کوي کوم پیتوجنز دي نو د هغې دپاره زمونږ په جسم کې چې کوم سیلز دي کوم آرمي ده د سیلز هغه هر وخت په هغې باندې اټیک دپاره چې هغه تیار. Immunity is the ability of the body to resist harmful microorganism. بل د immunity system دو definition کړلی چې immunity چې کوم دا مدافعات هغه ability هغه صلاحیت دی د باډي د جسم کوم چې resist کوي مزاحمت کوي د harmful microorganism. harmful چې کوم دي نقصان دی خطرناک مایکرو ارګینزم نو د هغې خلاف چې سیل کې مزاحمت کوي نو د باډي دغه صلاحیت ته immunity ویل کېږي. There are 3 types of immunity. بیا د immunity چې دی ځانه 3 قسمونه دي: innate, adaptive and passive immunity. د immunity بیا دا 3 قسمونه دي. اولنی قسم لرازی innate immunity. innate immunity چې دا زموږ سره څه ده؟ innate immunity or non-specific immunity. innate immunity یا non-specific immunity نو دا دواړه نومونه دي. is the natural defense of body. نو دا natural defense دی، قدرتی دفاع ده د باډي چې قدرتی طور باندې د باډي چې دی هغه دفاع کیږي په innate system کې په innate immunity کې against any intruder. د هر یو intruder خلاف د هر یو intruder چې هغه هر یو intruder هر یو سیستم دی هغه داخل شوی دی، هر یو مایکرو ارګانیزم چې دی هغه داخل شوی دی نو نیچرلی چې کوم دی د هغه ډیفنس کیږي د هغې دفاع کیږي د باډي نو دا innate immunity ده. innate immunity چې دی هغه دا نیچرلی طور باندې د هغې سره جنګېږي. This immunity acts without recognizing and differentiating the intruder. نو دا immunity چې کوم ده دا عمل کې بغیر د هغې پہچان او د هغې د تفریق نه د دا intruder کم یو سیز چې کوم دی harmful سیز کوم چې باډي ته داخل شوی دی کوم پیتوجن داخل شوی دی نو په innate immunity کې سیل کې بغیر د څه پیژنګلو نه چې هغه دا نه کوي چې دا وپېژني چې دا کم قسم جراثیم چې کوم دی هغه داخل شوی دی نو دغه نه کوي خو ډایرکټ سره جنګېږي او هغه ختمي. It has 2 components. بیا د دې دوه قسمونه دي، 2 اجزا دي: first line of defense and second line of defense. دا 2 قسمونه دي. اولنی نه راځي first line of defense stops entry of germs in the body. د دې کار سره دا سټاپ کوي ودرې داخله د جراثیمو په باډي کې باډي ته چې کوم جرمز داخليږي نو هغه سټاپ کوي first line of defense هغه نه پرېږدي. It includes skin, mucous membrane of mouth, nose, lungs, etc. او دا زموږ سره څه دي فرست لاین اف ډیفنس په هغې کې چې سکین زموږ سره چې دی مشتمل دی سکین د جسم چې کوم له پاسه دا پټ دی زموږ چې کوم چمړه ده نو دا سیل کوي دا دغه جرمز دننه نه پرېږدي دغه جراثیم چې دی دننه نه پرېږدي. میوکس ممبرین اف ماوث د
د خولې چې کوم میوکس ممبرین دی کوم جلی شکل کې چې کوم مایع ده یا سلایوا دی نو دا سیل کې دا جرم چې کوم دی هغه مړه کوي هغه ختموي یا پوزه کې چې کوم میوکس دی نو هغه سیل کې هغه دا جرم چې دننه نه پرېږدي یا لنګز دی په هغې کې چې کوم دی نو دا سیل کې دا میوکس شو نو دا جرم چې کوم دی کلکې هغه ختمي نیچرلی نو دا فرست لاین اف ډیفنس دی چې په دې کې دا ختمیږي او دا پیتوجنس دا کلکې ختمي او بیماری جوړول ته نه پرېږدي. Second line of defense includes some white blood cells, chemicals and fever. Second line of defense چې کوم دی هغه مشتمل دی په white blood cell باندې سپینه خلیه چې کوم دا په هغې باندې white blood cells چې کوم دي نو دا ډیفنس کوي دا پیتوجنس نه پرېږدي ختموي. کیمیکلز باډي کې مختلف قسم کیمیکلز چې کوم دي هغه نه پرېږدي کیل کوي اینډ فیور او تبه چې کوم دا ټمپریچر انسان باډي ټمپریچر چې کوم دی هغه د خپل نارمل حالت نه کله زیات شي نو موږ وایو سړي فیور دی هغه تبه ده نو دا تبه چې کوم ده نو دا هم انیټ امیونټي کې ده او سیکنډ لاین آف ډیفنس دی چې د دغې د وجې نه دا پیتوجنس نه پرېږدي. دیز ایکټ after germs enter into the body نو دا کله عمل کوي دا عمل کوي کله چې جرمز چې کوم دی باډي ته انټر شي باډي ته داخل شي نو بیا د خپل کار شروع کړي. all these factors kill germs and protect the body نو دا ټول فیکټرز چې کوم دي یعنی وایټ بلډ سیل شو کیمیکل شو فیور شو نو دا فیکټرز چې کوم دی دا جرم کیل کوي جرم چې هغه ختمي مړه کوي او د باډي چې حفاظت کوي باډي چې کوم دی هغه دغه بیمارۍ ته نه پرېږدي چې انسان چې کوم دی د صحتمني. لاندې به هم د ډو نو چې تاسو ته پته ده there are ways to support your first line of defense. نو مختلفې طریقې دي د first line of defense. You can add layers of defense to protect your body. نو تاسو چې کوم دی مختلف لیرز د دفاع چې دی هغه استعمالولی شي چې د خپل باډي چې دی د هغې حفاظت وکړي لایک فیس ماسک لکه ماسک لګول شو ګلوز دستانې لګول شو سینیټایزر یا سینیټایزر لګول شو نو په دې سره تاسو مختلف جراثیم نه چې دی هغه محفوظ کیدی شي بیماریانو نه محفوظ کیدی شي. Can you think of some other ways to add additional layer of defense؟ نو تاسو داسې مختلفې طریقې نورې ښودی شئ او موږ ښودی شو سر باندې خلک ټوپۍ ږدي چې دا مختلف ګرد او مختلف دوړې او جراثیم چې هغه نه لګي جورابې خلک په پښو کوي د دې نه علاوه چشمې چې د سترګو دپاره خلک استعمالوي نو مختلف څیزونه چې هغه استعمالیږي چې د دغه جراثیمو نه او د بیماریانو نه مختلف څیزونه نه پرې سړی بچ کېږي.